پسته ګولا تا ته پته ده چې نن زما ملګری را روانه ده خبرې ممړی تا ته څه پته ده ته چې په خوب کې م څه وینې که نه د هغې هم ما ته پته ده ولې زه په خوب کې څوک وینم ما وینې که نه مړی د دې دا مطلب دی چې زه تا سره په خوب کې مینه کوم خو زه تا سره په حقیقت کې مینه کوم شبنم خو پرېږده دا خبرې نن ما تا ته د مینې یوه توفه راوړې ده د څه توفه زه پوه نه شوم Adiós, Juanca.